سلام دوستانو، زه توفیق نیازی یو ځل بیا تاسو سره د میکروسافټ ورډ د متوسطه کورس په تدریس کې کوربتوب کوم. د میکروسافټ ورډ متوسطه کورس تر عنوان لاندې چې کوم کورس موږ نیولی، تاسو مخکې له دې چې دا کورس کې اشتراک وکړئ تاسو باید په لاندې برخو کې کافي معلومات ولرئ. لکه تاسو باید د میکروسافټ ورډ ابتدایي کورس لوستی وي. همداراز تاسو باید میکروسافټ ورډ په مرسته یو ساده ابتدایي صحنه جوړولو سره بلدتیا ولرئ. په دې کورس کې زه لاندې عنوانونه تر پوښښ لاندې نیسم. همداراز موږ بیا یو یادونه کوو لکه د تیر په څیر کوم عنوانونه چې موږ تر پوښښ لاندې نیسو هغه به موږ په انګلیسي ژبه تلفظ کوو، ځکه تر اوسه پورې ورته داسې یو کره پښتو نه ده پیشنهاد شوي یا وړاندې شوي، او که وړاندې هم سي نو موږ ته هغه کره او اصلي مطالب نشي افاده کولی. نو ټوله تشریح په ساده او روانه پښتو تاسو ته زه وړاندې کوم. د میکروسافټ ورډ متوسطه کورس محتویات چې موږ په دې کورس کې تر پوښښ لاندې نیسو هغه په لاندې ډول لکه تاسو چې په سکرین باندې وینئ د فایند او ریپلیس کمانډ موږ کاروو، ورپسې کویک اکسس ټول بار موږ کاروو، همداراز فارمټ پینټر موږ کاروو، سیو ټو پی ډي ایف ده، زوم، همداراز آپشن، پیج بریک، سیکشن بریک، ټیبل آف کانټینټس، هیډینګ، header, footer, page number, column, insert hyperlink, insert basic table, format, edit, insert screenshot, بیا format لرو، بیا edit لرو، همداراز wrap text، bullets، numbering، option، proofing او advance. تاسو ورخطا کېږئ مه، مشکل نشته، ستونزه نشته. کوم شیان چې ما په انګلیسي ژبه تلفظ کړو دا هر یو تاسو ته واضح په ساده پښتو تاسو ته زه تشریح کوم. نو هیله ده چې موږ سره تر اخره پورې پاتې شئ او د دې کورس له محتویات څخه خوند او ګټه پورته کړئ. مننه.